بہرحال حل کانے ہو موسیٰ علیہ السلام والے ہو معرفت ذکر ذکر گئی چیز بنیز معلوم ہو تو سوال دل دادا دے ار کل چیاغی ندول اس چینی روانی شوئی کی دیشی چی پدی چینو کی اختلاف راغلے میں چا بویلی چی دائیو چین زمادہ بل بوی زمادہ بل بوی زمادہ جواب دائے قدل مکلو ناسم مشربہم یقیناً پتوا ہر یوی ڈلی تازے دسکلو دو بوددوی آری ڈلی تقبل گدر معلومو خبل چینور دا معلومو اختلاف نرات لو آری ڈلی تا معلومو زید اسکلو دو بوددوی مشربہم وی مشربہم دا سنوی چی عینہم زکا مقصد پچینہ کی سی دو بوسکل کنا ازی پچینہ ہو سکے نو اللہ تلاوی کلو اشربو من رزق اللہ ولا تعثو فی الارض مفسدین خوراک کوے اسکاک کوے دا اللہ دا رزقنا مگر زی پدیز مگر گی فساد کونگی خوراک ہم کوے اسکاک ہم کوے ہو فساد مکوے سو کے شکر ادا کی ولا تعثو من مگر زی پدیز مگر گی ورانے کونگی دے تاثو کے معنی دا تجرید شویدہ تاثو ہم فساد تاوئی مفسدین ہم فساد تاوئی اور دے کے تجرید شو معنی دا گر زیدلو بکے عین پا دیرو معنو پا لغت عربی کے رازی سترگی تم عین وئی چینی تم عین وئی دخپو دے زنگن تم عین وئی دنور سر کی تمائن ہوئی خود دل تک ہو رہے کم عین مراد دے چینہ نوالی نور دے والی مراد نہ دے دخپو زنگون مانا والی نکے زکر دل تک قرینہ موجود آوائی جس اس کا موسیٰ لکھو میں قد علم کلو ناس مشربہم فن فجرت من حسن تاشرت آئینہ دا درے وانا قرائن دے دے خبرے چی دل تا دا عینن نا مراد چینہ دا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا دیکھے ذکر دے دعا ددوے مذاب سرد اسبابنا ار کرے چی دیوے موسیٰ منگی چاہی صبر نشکو لے پویو خوراک میدانی تیخ کی ودیت مرزان و ترنجبین ملاوے دل دیوے چاہی ہمیشہ دا پار دائیو خوراک خو منگ نشکو لے ہمیشہ ہم دائیو خوراک دے ہمیشہ ہم دائیو خوراک یو خوراک ہونو کنا دو خوراک ہو دل دا وحدت نا مراد دائے چھ پدے کے اختلاف ہو تبدیل نرازی نا دا پا منزل دا یوشو زگا چھ پا یو ٹیم کی تا تک سل خوراکم سو کی دی روزانم دغا یو خوراکی خلقوی دا سا یو خوراک دیرا روڑے دیکھا نوار کلے جی تاسوے موسائی چرے منگ سبر نشو کولے پیو خوراک دعا وار زمان دا پار دربستانا چی رو باسی زمان دا پار داغینا چی زرغن ایزمکان یک رو چرے دا مجزوم جیسے کہ جواب دا عمر دے زمکا چی زرغن ای منگ لدے اسی جو نا بکار دی مِن با تم بیت الارد و آغا چه زرغن ایز مکا مِن بق لیا دترکارو داغینا
زمکه هو سن زرغونی بلکې زرغونول هو الله کوي خو دې ته اسنادی مجازی وای عرص هو الله کوي او مایه دې ته اسنادی مجازی وای نسبت زمکه د شه چونکه دا فصلونه په زمکه باندې کیږي نو ځکه نسبت آئی دوش دا بکل چې دا بدل دے دے ممانا حسی شے دا سوارے وی بکل آگا ٹول شنو سیزونو دوئی چرا پندے نوی او خلقی عادتاً ام مخری پدے کے ٹول سبزے داخل لی ساک شو سلات شو شنو سیزونو ٹول بیا خاص کر وقت سائے ہاں دا بادرنگو داغینا دے دا ذکر دا خاص پس دام نوئی ذکر بکل کی دا ٹول داخلو بادرنگی پاکی خاص ذکر کرد دارنگی واقع سائے وفو میں ہاو داو کی داغینا فوم کے ڈیرے معنی مفسرین گئی او کدا غنم دے ٹول دانے دا غلیری خورا قول پدے کدا ہے چھ فوم اگیتا ہوئی دانور چھ سمرا معنی مفسرین اکڑی دی دا ٹول بیزائی دی غنم تا فوم نوئی چھا پکی دا خٹکی مانا مکڑی وجہ پدے کدا ہے چھ دے کہ او بل خیرت دے او قیرت چیرے دا پا منزلہ دا تفسیری لباب کی دمشقی دا قیرت ذکر کرنے دے آدھا سے دے یخرج لونا من ما تم بدل ارض من بقلہا وقصائہا وثومہا ثوم اخکارہ کا پڑا ہے جو گیتا ہوئی غنم مانا دے ذکر نشی مراد کی دے چی غنم ہو اشرف دے قال تبرس راجی قال و تستبدن الذي هو ادنى بالذي هو خير دیتے ادنا وی لے دین غنم تو سنگ ادنا ہوئی دان یو عاد سے او د دالو داین او بس نے او د پیاز او داغینا پیاز او داغینا من پیاز پکار دی دزم کی دال پکار دی دزم کی اوگ پکار دا بادرنگ پکار دی ہر قسم ترکاری پکار دا روح المانی پا پل تفسیر کی دنے پینزو سیزون صفات ذکر کری دی بادرنگو صفات ذکر کری دی دو کی صفات ذکر کری دی دا دالو دا پیازو صفات ذکر کری دی شدید آپ پینزو سیزون اولے مختل دیکھ اڈیر فوائد ہو نو بنی اسرائیل په باب د خوراک کې خما هیرین و خو په باب د دین کې سم نو نو قال اتصب دینون الذی هو ادنا بالذی هو خیر او موسی علیہ السلام آیا تاسو بدلوے الذی ها خوراک چا ډیر کمزور دی په مقابل دای خوراک کې چا ډیر غوره دی ادنا چی ڈیر کمزور ہے دے حسیس تا متنا ہوئی حسیس تا ڈیر بیکار دے زکا دا پیاز ہو دا اوگو دا بادرنگو سے حیثیت دے پا مقابل دا مرزان کی دا حمزہ دا استفہام دا توبیخ دا پارا دا ابن کثیر ہوئی چی دا اصل کی معنی دا انکار ورکی دا سکو ویتا سو غور خوراک بدلوے بیکار آلے حاوی ننا منگ لمدغ پکار دی اللہ احبیدو مصرانو کشی تاسو خارتا تاو بخارتا زی اسباب دا زمیدار حوارزے کی نہیں بیلچہ پکار دا کودال پکار دا تخم پکار دے زمیدار دا پار اوپ پکار دی لڑشے یو دا سزیتا خارتا لڑشے
مصرن نکیره دا بس یو خار تلر شی فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ يَقِينًا بِبَسَاوَ دَ پَارَاوَ جِتَا سُوخْتَلِ دِي دل دگی بیا وقف دے دی لارل زمیدار شروع شکا زمیداری کول سا گپ کار خونے کنا چرت تیار رزق ملاوے دلو چرت زان پا تکلیف کیا چھوڑ دائی دو بو غم بکے دائی دو تخم غم بکے دائی دو صفائے غم بکے اللہ و ضربت علیہم الذلت والمسکنہ او اہل شعب دیوان ذلت ظاہری والمسکنہ و مسکن تو باطنی ذلت تعلق لری دو ظاہر سا ظاہرہ کی کپڑے بے خیرنے میں بدن بے خیرنوں جگہ زمیداری چھے کہ انواغی کی بوش پاور از منڈے میں مسکنت تعلق دے دو باطن سرا وَبَاهُ بِغَزَبٍ مِّنَ اللَّهِ دِيَخْتَشُدَ اللَّهِ بَغَزَبٍ لوی غزب بانے مبتلا شو ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ دے تو اس اسباب دا عذاب ہوئی داول پدا سے عذاب انو بانے دے مبتلا شدہ بنی اسرائیل دا پدے و جائے قنو دی چی کفر بے کہو دا اللہ پائے تنو بانے ویقتلون النبیین بغیر حق یا وجل بے انبیاء پنا حقا داول دا لگا بما سو وکانو یعددون دا پدی وجائی چی دینا فرمانی کو لاؤ حال دا شہودی چا میں شب تجاوز کو دا اللہ دے حدودنا دیتو ای ترقی دا اتنان آلہ تا دی کی دے تجاوز میں دا مادہ پیدا شیو اول دائن بعد دینا فرمانی شروع کرا نافرمانی دے حد طور سوال چی دا انبیاؤ قتل شروع کو پاخرہ کی یکفرون بیعات اللہ شو نو الماسیتو تجر الی الماسیہ یو گناہ انسان بلی گناہ تراکا جی گنا یو انسان گناہو کی توبو نباسی ندائی نبیہ بلی گناہو کی حتی کہ لو یو گناہو کی مبتلا کی نمائی دیتا ترقی ہوئی ترقی دا اتنان آلہ تا اعتداء چرے دا سبب دا عیسیان عیسیان چرے دا سبب دا قتل قتل سبب دا کفر ندی پلوی غضب دا اللہ دلا مبتلاش ذالک اشارت دی ذلت و مسکن توب تا ذالک بے انہم دا ذلت او دا مسکن تو پدی وجہ راوے دا غدری اسباب بیان کرن چدا پدی وجہ ان اللذین آمنوا واللذین ہادوا والنصارى والصابین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون دیکھو اس خطابات دی بنی اسرائیلو تا خصوصاً یہودیانو تا دعوت دے الہ کتاب اللہ و سنت رسول اللہ ہی صرف نمونو باندے کار نکی گی چی تا سوائی یہودیت غردے نسواراوی چی نسورانیت غردے اور مشرکین عرب ہوئی چی منگ غردیو نمونو باندے کار نکی گی سوک زانتا ہے وہ نموی سوک بلوی خواہ لکنن سبا دیر اہل بدع باطل پرس داللہ دا دین نا خبر خلق شتا چاہی زانتا اہل سنت والجماعت وی صرف پنم حکار نگی جتا زانتا اہل سنت والجماعت وی انہوں دا سنا خبر نہیں دغس اللہ یہود دم وی خواہ یقیناً آئے کسان چی ایمان روڑے دے آئے کسان چی یہود دے
مغفرتون کی مانا دسنا بخشش د گناونو مانا دا چې خط انا خطایانا یا الله زمونږ نه زمونږ گناونو معاف کی. زم شریف په کشاف کې وی چې دا حاصل کې حتتنو په فتح سره دې کې بیا ودول شو د جملې فعلیین اسمیه تا د پاره د ثبات د کلمې دا دویم قرت کې بیا بوهان بحر المحیط کی توجیهات ذکر کړی دي چې کله حتتن شي او حتتن معنا هم اوکړه ڈیر تو جہاد یا عدل تبیا ذکر کڑی دی و مقصد پا دے ٹولو کے اقرار دے دخبلو گناونو اظہار دا تضرر دے کار لغت دینا لے کہتتنی کہتتنی و دخبلو گناونو اقرار دا جزے اظہار وسنزيد المحسنين حاضر دے چې موږ به زیاتی عوض ورکو خیستہ عمل کوونکو ته محسنین هغه چاته وي چې آئی بالکل دسخی عبادت کړی نو دې ته محسنین وایي. نو کمو چې کړی نو هغې ته به بخشش وکړو کمو چې نه و کړی نو د هغې له به زیاتی عوض ورکو. دا بیا مستقل بشارت شو دے پارا فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. دے تو تخفیف دنیاوی میں بذکر العذاب اور سبب دا عذاب بم بیان کیجیے سبب دائے چھے تبدیل دا قول دا سبب دا عذاب دے علت دا تبدیل سشے دے دائی ظلم دے. بس بدل کو آئی کسانو جی ظلم ہی کڑے دے وینا لرا مانی تکو رے غیر داغی نا جنی دے ویلی شیو نازل کو مونگ پائے کسانو جی ظلم کڑے ہو یو گندا عذاب دبرنا پس سبب دائی چی ہو دی چی ہمیشہ نہ فرمانی کولا دل دکے اس سوال دا دے اللہ فبدل الذین ظلموا قولا دی بدل کو آئے کسانو جی ظلم کڑے ہو وینا لرا کم وین بدل اکڑا غیر الذی غیر داغی نہ جدی تویلی شیو حبلا وین بدل اکڑا کنا آغا وین آہو دی نو بدل اکڑے حبلا بدل اکڑا نو چھ بلا بدل اکڑا نو بیا پی اللہ عذاب پلی راوست آغا وین آہو دی نو بدل اکڑے دل تک بیا د مفسرینو د فهم د پارا اقوال ذکر کړی دي د چا بیا دا جواب کړی چې بدل په معنا د استبدل سره او غیر چې دا صفت د قولن دی فبدل منا استبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم ہو مانا صحیح شوا بلوان ہے واغستان استبدال ویلی کی گئی یو خبر پر خودل او دائی پا باب کے بلا خبر راغستل کرن دی تو ویلی شوی یو سب گو دی بل سو کرن دائیو یا باجوی فبدل الذین ظلموا بدل کو آئی کسانو جو ظلمی کڑے ہوں نہ قولن چرے دا مفول دے نہ دے بفعل حذفی نہ مانا دادا واخذو قولا غیر الذی قیل لهم دی واغست وینا غیر دا وینا چی دی تا ویلی شیوا بلا وینا واغست
ابو حیان بحر المحیط کی وی چی دی معنی تایید پا حدیث کی موجود دی. امام بخاری دا حدیث ذکر کرے چی دوی کم وینا واغستا وغی پر خدا دی تصویلی شیوی چی تاسو وقولو حتتن وائے ندی دا وینا بدلک رو حبتن فی شیرہ دی زمان دانی پکار دی دور بشکا حتتن او دے کسو نا فرق شکا حبتن فی شعیرتن دا اقوال چیرے آگے پری خودل ازان نا جوڑشی اقوال رواغستل آر کلے چاہ وینے بدن اکڑانو نازل کمم پائے کسانو جی ظلم ہی کڑے دے اس میں ظاہر پزیر ضمیر ذکر کئی دا پارد تاکید و اشارہ دا چھے دی ظلمونو تا یو ظلم دا قولنو بل ظلم دا فعل عمل ام بدل کرے دے و قول ام بدل کرے دے عمل دا سے بدل کرے چھے دی تیویلی شوی چھے داخل چھے بدرواز پا جزے دی آغا سے داخل نشو دی پم لاس تم لاس تمانا داخل اندام محسوسے پر ازمکبان مگلو داخل شو عمل ام بدل کو قول ام بدل کو نو اللہ تلاوی من پی عذاب نازل کو رجزن بکسر را عذاب توئی نازل کو من پدی بائی رجزن یو عذاب اکل چی پا فتحی دراسر چی رجزن بیاوی لکھی کہ معبود من دون اللہ تا امام فرراوی چی رجز دا رجز توئی رجز رجز پسین سر و پزان سر یو شیرے عذاب توئی گندہ عذاب خدا دا چی پدی سین کے لئے خفتی پا نسبت دزا باندے زا کی ثقل یا پسین کی ثقل نہیں دیو جنہ دی پر عذاب کم درن والے و پشاند زا ابن کثیر بیاوی چھ مراد دی عذاب نہ دی تعاون بیماری وا تعاون چھ دا رجزو دی پارا گند بیماری وا دانی پیرا ختیم رکی دل با دا والے پس اب دائی چھو دے جا میں شینا فرمانی کولا معلوم شاہ چھ دی دا ظلم پا درجہ دا فسق کیو تفسیر قرطبی ہوئی چھ پڑی آیت کی اشارہ دا زیادت پا دین کے بدعات جوڑول پا شریعت کی دا دیر لی خطر دے گئے امام رازیم دا خبر کئی قرطبیم دا ہوئی چھ تبدیل او تغییر دا کلمات او پشرہ کی جائز نہ دے احادیث روڑی دا برہ ابن عازب یو ٹکے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا ثابت نہیں نا تبدہ زان نا پکن داخل دخول نہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برہ ابن عازب دا دعا و خودلہ آمندو بی کتابک اللذی انزلتا و بی نبیک اللذی ارسلتا برہ ابن عازب دا دعا یا دولو روانو و دا نبی پزے رسول ویلی و بی رسولک اللذی ارسلتا نبی سلام اگر او غختو عزت سنگو ما غسوایا آلان کے پدی رسول لفظ کی مبالغہ دا نبی نزیات ہم دا او دائی باوجود ہم نبی دا خبر رت کر چننا زان نہ بٹکی نزیاتے چی زان نہ دی کل کل آخان جوڑ کرے پا دعا گانوں کی پا عباداتوں کی بتوقفی
نو بیا قرطبی دلته وی پدې کې رد دے پاغ چا باندې چا درود شرعی بدلی پاسگارو کې بدواگانو کې تبدیلی راولی لک اللہ ماند السلام و من کے سلام دیکھ خلق سمر زیادت کرے دی ویلیک یرجع السلام دب کے زان نشو پادخلنا دار السلام زان نشو پیغمبر پاک چی سونا دعا خو دلی دن آغم روایا کرنا زان نبکی اضافہ ولی کے دا زان پا دعا کیوں گو را ود درج ترفیہ دا زان نبکی شہر وَاِسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ دیکھو ساتم انعام بیان ہی چیز دنیاوی دینی دعاؤں تو شامل دی دنیاوی انعام ذکر ہے چھ بغیر دا ابون جن تیرا والغران دی گنا دینی انعام ذکر ہے چھ دا موجزہ و دا موسیٰ علیہ السلام چھ گورا دا کانی نے اوپا پیدا شوی آرکل ہے چھ طلب دا ابو کڑے و موسیٰ علیہ السلام دخپل قوم دا پارا بنی اسرائیل را علی موسیٰ توی چھ دو ضرورت دے موسیٰ علیہ السلام اللہ تا دعا اکرا دیتے استسخا ہوئی صلاة الاستسخا تا صلاة الاستسخا زکوئی چھ پائی کم دو ابو طلبی دو باران طلبی کنا نووے منگا ہوا بنی امسا استا بنی الحجر دا کانے موسیٰ علیہ السلام سربا ہم ساوا دا کانے پی ہوا نو موسیٰ علیہ السلام رو لگے دو اکانے پی ہوا لو دکا فن فجرت کی دا فات تفریح للمحذوف دیتا ہوئی مانا فزر بہا کانے ہوا لو نجیوے والو روان شدائن دولس چنے عائنن مانا چنی تی دولس روان شوئے مامک کی جدی کی اندماج دے وَإِسْتَسْ قَامُ مُوسَى لِقَوْمِ فَقُلْ نَذْرِ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ نُفَزَرَ بَالْحَجَرَ نُفَنْفَجَرَ کانے چی ہوا نوبت روانش داس مضمون بس سورہ عراف کے مراشیوں سلش پیتم آیت کی وَالْتَسَوِ فَنْ بَجَسَتْ باجوئی کلاہما شایوں واہے دوانیوں شہرے فن فجرتم فن بجستم او باج اہل علم پر ایک فرق کئی ان بچاس میں لکی گی لگی لگی اوبور آواتلو تا ان فجار میں لکی گی دیر اوبور آواتلو تا ان بچاس میں لکی گی دسخ زین اوبر آواتل ان فجار میں لکی گی دنرم زین اوبر آواتل نو آرکلے چھے پدی صورت کی دلوئے لوئے نعمتو نو ذکر دیں نو دلتے فن فجرت ذکر دا فرق شو الحجر من دا کانے ہوا حکم کانے ہوا ابو حیان پا تفسیر بحر المحیط کی سوال لس اقوال ذکر کری دی سوال لس دی کانی دی تین پبارکی و بیائی پاکر کیویلی چھ قرآن کریم دا دی کانی تعین ندے کڑے چھ دا کم کانے تفسیر ماجدی چھ دا مشہور دے پا تفسیر ابو سعود سران دا بیازینی دا سیاہ و خلقوں تاریخ ذکر کڑے دیں دائی تصدیقاتی کڑی دی چھ دائی اولوی کانے تقریباً لس فٹا لڑو راسی صفصفا غرد نزدی
یو وسی میدان کی وہ سب موجود دے کم سیاح جی چکر النگر جی اکثر انگریزانوں کی دا صفت ہی مختلف ملکوں بائیں چکر و دپار گر جائے تو سیاح ہوئی آ تفسیر کی دالی کے لیے سبانے دنر اسپین اوریزو دیکھئے اذ نروڑی وید ضللنا علیکم الغمام ذکر دا نعمتون چی دا وقتی نعمتون دیو جنہ اذ ذکر کرنے نرے وضللنا منا من سور کڑے او پتا سو دی کی اشارہ نہ چ دوری سے فائدہ صرف سور کولو باران وغیرہ پائے کے مقصد نہ ہو غمام جمع د غمام تندا نرے سپنی وریز توئی د انسان زڑ پائے کی تنگی کی نہ صرف دمردا چاہتے تو گرمی پائے کے ختم کی تیارم نہ پیدا کی وانزلنا علیکم المن والسلوى منگ نازل کڑی اوپر تاسو باندھے ترنجبین والسلوى مرزان وانزل نازکی چی آسمانی تدابیر سر دار سشی آراف کم دا مفہوم دیش بگی شیاد کی میدانی تیخ کی دمن او سلوات پار ظاہری اسباب موجود خنو کنا دا اللہ تعالی دا سے اکرل من ویلے کی ترنجبین ہوتا گبین تا خوک شربت تا ابن کثیر ہوئی چھتا ٹول یو ولدن ازی اکلا چھے امدہ سے خورین آئی تا من وی اچکلا یو بو سر یوزے کی نو آئینا شربت جوڑی شی بیا عام مفسرین دے مانا دا ترنجبین گئی اکثر پر غرون و علاقوں کی دجمی موسم کی سار چرا پاسے گی نو پدے پاؤں باندھے دا سے سپین سپین شہین پراتے الگ دشات و شان خن کی اتی دا ترنجبین ہوئی اکل چی یوزے اوکھڑے چی آئی نے تو آم حلوا ہوئی دیو جن حدیث کی راضی چی الکما تو من المن و ما وہ شفا للعین دا خریڑے چی نے کنا دام د ترنجبین یو قسم دے اور دائی ابو د شفا د دستر گد پار نازل کڑی امنگ بتا زمائے ترنجبین ونسل و مرزان سلوا چی دیتا مرزان توئی دا سمعانی مرغے ذکر پر مرزانوں کی قسموں نے نمونہ جدا جدا ہی دیتا پارا قبیت کے سمعانی مرغے ہوئی او دا سلوا مرغے تا پا ہندوستان کی ڈیر زیاد دی پختو کی ورد مرض ہوئی
نو د بعض عوامو په اصطلاح کې دا خبره مشهوره ده چې دا به ورته ورید کړی شي راتلل، او دې دلیل نیسی د سمانی نه، ځکه سمان سمین دا ویل کېږي په لغت کې ورید کړی شوي ده. خو دا قول د دې خطا دی، سمانی دا د مرغۍ نوم دی، دا جمع د سمین نه ده. دی نوم کی خطا شوی دی، د مرغۍ د نوم نه دی د ورید کړی شي معنا جوړ کړه. په تفسیر اصل الکلام کې شیخ عبدالسلام رحمه الله ډېره عجیبه رد کړې ده په دې معنا باندې، دا کوم ځای کې نه چې ورید کړی شي و دې راتلل نہ مڑزان بوچ گرزے دل را گرزے دل با د چرگان پشان دی پاسانے رانی ولی شو حلال ولی شو، دا تیار رزق اللہ دین پا دوزے کی پیدا کرے. کلو من طیبات ما رزقناکم ویلی منگ خوراک کمی دا پاک غسی زنن جو منگ درکڑی دی تاسو تا. د کلون اوڑان دے قلنا محذوف دے، منا قلنا منگویلیو خوراک کوئے دا پاک اغسی سنن جو منگ تاوہ زرکڑی دے. ما رزقناکم دے تمائی موصولا وی آغا منگا چی درکڑی دے، مائی موصولا پا ماند اللذی سرا من تو یہ بات کہ دامن د تبعیض د پار دے. بحر المحیط کے ابو حیان ہوئی لگا ٹول سیزن ہو انسان نشی کھڑے باز بکری، تو یہ بات کے اشارہ نے جو پائے کہ حص صبح د حرمت نشتا، وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون. دے وما ظلمونا مخکنا ددے نوڑان دے یو قید یادو ساتے چا پدے کے محضوب دے منا ولا تدغو تاسو پدے کی سرکشی مکوے، دیتے ویلی شیو کلو من طیبات ما رزقناکم ولا تدغو. دا ولا تطغوا دا مونږ روباسو په قرینې د سورې طه یو اتی آیت کې ورسره داسې دي، دلته کې اجمال او د تفصیل دي. مفسرین لیکي دي منع کړی شوي وو چې د دې من او د سلوا ذخیروندیزي به نه کوي، سحر د پاره به جمع والی نه کوي، دارنګه ناشکری به نه کوي. دې سچلو کو د سحر د پاره دې جمع کول شروع کړل، ذخر اندیزی شروع کړل، او ما غدي چې الله تعالی غرزق به دې باندې بند کو. نو ما ظلمونا دوی ظلم نو کڑے پا مونگ باندے، ظلم دلتا پا ماند کمی سارا دی کمی پا مونگ نو کڑے، ولیکن کانو انفسهم یظلمونا لیکن او دی چی دخپلو زانونو سر ظلم کاؤ. کانو کی اشارت عادت مستمرتا ہمیشہ دی دا کار کاؤ، دل دبیا تقدیم د مفعول شمه په فاعل باندې، انفسهم دا مفعول نه د سره بارا یزمون د بارا، او مفعول جنه په فعل فاعل مخ کې شمه نه د بارا د تخصیص علی الظلم لتخصیص الظلم علی انفسهم،
دا ظلم گرے دی دخپل زان سر کرے دی اللہ وی بل چا سر ندے کرے وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ دا اس تمہید بیانی درستنی عذاب دا پارا ابن کثیر ہوئی چی پدے کہ مقصد دے خبر ورکولی پا انکار دے جہاد باندے اور پا دخول دار دل مقدسہ دی اصل کے انکار کرے ہو دے جہاد گولونا اور دیتے ہوئے لشیوی چی ارض المقدس سے داخل شے نائنے میں انکار کرے ہو نو اللہ تعالیٰ پا دی بانے عذاب را وستے ہو ارگلے چی منگوئیل ہو چی داخل شے دیکھ لیتا هذه القرية نس مراد دے نو بعضی دے دین شام رملا اردن فلسطین مصر دا ٹول پر کلی کی داخل لی ابن کثیر ہوئی جی سید آئے جی بیت المقدس مراد دے دینا هذه القرية دے دینا مراد بیت المقدس دے اور دیتا دا حکم شوید موسیٰ علیہ السلام پا دور کی سورہ مائدہ دویش کی راجی لیکن دیتا جہاد کولن انکاروں کو نسلویخ کالا دیتا مصیبتوں پا غمونوں کی مبتلاو سلویخ کالا بعد پا زمانہ دا یوشا علیہ السلام کے ددی کشران و جہاد شروع کنو بے فتح مندکڑا دا حق بیان اللہ کی فَقُلُوا مِنْ هَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا خُرَاق كَمَ دَاغِنَا كَمْ زَكِ جِسَّاسُ خُخِي فَرَاقًا فَقُلُوا بَانِ دَا فَاوَلِ دَاخِلَي اشارہ دا چھے دخول گورے مقصد اصلی نہ دے مقصد اصلی خوراق دے حیث شیطم رغدا پا دی کہ وسعت دا مکانات دا اشارہ دا حکم دے کہ جس آسو خغی او دا آیات ساتھ ہے وَدْخُلُ الْبَابَ سُجْدَدَا داخل شیط پا دروازہ بانے اس سجدہ کا ان کی بتازیم دا ایو عدب ورخی کلچ بیت المقدس تا داخلے گئے دروازی دے طرف نہ بدا کھلے گے تفسیر کرتبوئی جدا دروازہ اس معروف ادا فباب الحطہ سرا ددی اولوی دروازہ و بیت المقدس کی اچھا چھ داویلی چھ باب المسجد ددی نمراد دینا دا قول ددی خطا دے ذکا وقت کی بیت المقدس کم دے ہو آ وقت کی حلا بیت مسجد اقصا جوڑا شیم نوا نسنگت مسجد اقصا باب المسجد مراد کی اور اس زمانے کی جوڑا شیم نو داخل شے پا دروازہ بانے سجدن سجدہ کہنگی ابن کثیر ہوئی چھے دلتے سجدنی نا مراد انحناء توازو دا اگا معروف سجدہ ددینا نا دا مراد کی سر تندے پزمک کی دا نو بیا با داخلی کی سنگا سجدے نا مراد دلتا لے حناء و توازو عجیزے سران پہ دروازہ بدا کھلے گی دائیو عدبو دیم عدب دارے وقولو حدتن وائے لفظ حدتن دا عمر دا دیتا عبودیو
باندې وی دی وو ته وی حال یو حال دانه چې تاسو وای هیتتون کله چې پرف سرشینو دې ته جمله اسمیه وای د دې مبتدا په بیا محذوب شیدا مې خبري مبتدا به د دې سي معنا مسالتنا حدتون یا امرنا حدتون مسله زمونږ دا یا کار زمونږ دا ده